Hello, welcome back to Sajad's Learning Academy. Last lecture we have studied about DUS sentences, means daily useful sentences. We have learned some questions with their answers. In today's lecture we will focus on grammar. We will study what is letter and also what is alphabet letter, and then we will study or define what is English alphabet letter. سلامونه بیا هم د سجاد زده کړې اکاډمۍ ته ښه راغلاست. تیر درس موږ بحث کړی په DUS daily useful sentences باندې، روزمره ګټورې جملو باندې مو بحث کړی و. موږ ولوسته بعضې پوښتنې د دغو ځوابونو سره، څنګه پوښتنه وکړو څنګه بیرته ځواب ورکړو. نن ورځ موږ بحث کوو په ګرامر باندې. موږ به ووایو لیټر حرف توری څه شی دی، همدارنګه د دې تعریفونه څه شی دي. موږ به ووایو الفابet لیټر د جنرال عمومي تعریف څه شی دی، او بیا به موږ بحث وکړو په انګلیش الفابet لیټرز باندې چې انګلیسي الفبا توري څو دانې دي. د دې په هکله به معلومات زده کړو، د دې تعریف به زده کړو. شروع کوو د لیټر څخه. لیټر معنا حرف یا توری is a symbol that we use in our written communication. Is a symbol that we use in our written communications. وای دغه حرف یا توری خپله یو نښه ده، یو نښه ده کوم چې موږ او تاسې استعمالوو په خپل لیکلي پیغام کې، لیکلي خبرو اترو کې دا موږ استعمالوو. توری په څه کې استعمالیږي، حروف په څه کې استعمالیږي، په خپل لیکلي پیغام کې استعمالیږي. دغه ما چې کوم دلته په تخته څه لیکلی دي دا یو پیغام دی، ما په لیکلې بڼه لیکلی دی، ما حروف را جمع کړي دي، ما ترېنه یو پیغام جوړ کړی دی. دې ته خپله ریټن کمیونیکیشن ویل کېږي. اوس راځو زده کوو چې دا خو د لیټر تعریف باندې خو پوه شو موږ. الفابet لیټر څه ته ویل کېږي، یعنی الفبا توری څه ته ویل کېږي. دا خو د توري تعریف. اوس الفبا توری څه ته ویل کېږي چې مختلفې ژبې موږ سره الفبا توري لري. وایي دا د پښتو الفبا توري دي، دا د فارسي الفبا توري دي، همدارنګه دا د انګلیسي الفبا توري دي. د دو یو جنرال یا عمومي تعریف به موږ څنګه کوو. اوس د دو یو عمومي تعریف ته راځو. A set of letters or symbols which are used in written messages. وای دا چې د موږ سره الفبا توری دا موږ سره د لیټرز یا د تورو مجموعي دي، موږ سره د حروفو یو مجموعه ده، موږ سره یا د سمبولونو یو مجموعه ده موږ سره، کوم چې په لیکنې پیغامونو کې استعمالیږي. ده الفبا توری په څه کې استعمال لري، په لیکني پیغامونو کې استعمال لري. او بل الفبا توری د تورو مجموعه ده. څوک درته وایي پښتو څومره الفبا توری لري، ته ورته وایي دومره الفبا توری لري. دا اوس ټول مجموعه شوله. هلته موږ د یو توري یادونه کړې وه، دلته بیا د الفابet لیټر سره چې مسله شوله، نو دلته بیا په کل کې خبره شو زموږ. اوس راځو وایو چې انګلیش الفابet لیټر څه ته ویل کېږي، چې دا زموږ تر ټولو مهمترینه موضوع ده دلته، چې د انګلیسي الفبا توري څو دي، کوم دي موږ سره، همدارنګه د دوی تعریف څه شی دی. راځو تعریف ته راځو چې انګلیسي الفبا توري څنګه تعریفوو. وایي A to Z letters that are used in written English. د A څخه تر Z تورو پورې
د ا نه شروع وی تر زیډه پورې توري چې کوم دي وی کوم چې استعمالیږي په لیکلي انګلیسي کې دي ته وی انګلیش الفابet لیټرز ورته ویل کېږي د ا نه نیولې تر زیډه پورې توري کوم چې وی استعمالیږي په لیکلي انګلیسي کې دي ته انګلیسي الفبا توري ویل کېږي دا زموږ د نن ورځې درس د توري د الفبا توري او همدارنګه د انګلیسي الفبا تورو په هکله باندې زموږ راتلونکي موضوع به بیا هم د انګلیسي الفبا تورو په هکله اوسي موږ به بعضې جنرال عمومي معلومات زده کوو په هکله او یو څه نور لړ معلومات به د دې په هکله زده کوو نو ما عزت الله صافي ته اجازه راکړئ تر بیا ښې چارې خدای ممال